درنو کتونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. قدرمندو کتونکو د نن په دغه خپرونه کې ستاسو خپل کوربه غلام فرید ستاسو په خدمت کې حاضر دی. نن زموږ سره زموږ درون میلمه شاعر، ادیب، فنکار او مصور نظر شهاب صاحب موجود دی. د نظر شهاب صاحب دا سلسله چې د علمي او ادبي خدماتو په لړ کې روانه ده او د یوټیوب چینل شهاب پویټري په نامه چې کوم چینل دی پر دې باندې موږ پېښو. نو نن د نظر شهاب صاحب چې کوم د پښتو شاعري اړخ دی نن به موږ پر دې باندې د شهاب صاحب سره په دې حواله سره خبرې کوو. شهاب صاحب ښه راغلاست درته وایو. مننه، خوشحاله اوسئ فرید خان. الحمدلله شهاب صاحب ژوند په خیر دی. د الله احسان دی. تاسو ښه یاست شهاب صاحب؟ الحمدلله. شهاب صاحب دا راته وښایاست چې دا د پښتو شاعري چې کوم ستاسو سلسله ده د دې آغاز څنګه وسو او د دې یو څه داسې تاسو تاریخي پس منظر بیان کړئ چې زموږ کتونکي پر دې باندې خوند واخلي. نو زما خو اردو او د پښتو شاعري هغه ابتدا یې بولې هغه په یو ورسوي ده. پښتو او اردو شاعري ما یعنې په 1990 شاوخوا کې ما شروع کړې ده. نو د هغه وخت څخه بیا تر اوسه پورې روانه ده، خو داسې هغه تسلسل سره شاعري نه ده کړې. ولې زه زور زبردستي والا شاعري قایل هم نه یم چې تر څو پورې برپوره مزاج نه وي جوړ سوی نو زه شاعري کولی هم نه شم، داسې کولی هم نه شم. نو شهاب صاحب تاسو زموږ کتونکو ته دا وښواستئ چې ستاسو د پښتو شاعري چې کوم پیل دی یا لومړي غزلیات دي هغه څنګه وسو. زموږ درنو کتونکو ته که تاسو په دې حواله سره څه معلومات ورکړئ. جیو زه یعنی ما د خپل علمي اردو چې ما وکړه یعنی د هغه بعد خو ما داسې و چې د اردو شاعري پیل وسو د هغه سره سره بیا سمدستي ما د پښتو د ژبې خدمت په جذبه پښتو شاعري هم شروع کړه. نو دا داسې نږدې په دواړو ژبو کې ما شاعري شروع کړې ده. هغه داسې بلکل په یو وخت کې، چونکې اردو په بل پروګرام کې شاید ما د دې وضاحت وکړي چې د اردو شاعري سره زما تړون هغه د علمي اردو کولو دوران کې پیدا شو. نو بیا ما چونکې پښتو خپله مورنۍ ژبه ده نو ما ودې ته اولیت ورکړي، ما ویل چې په خپله مورنۍ ژبه کې زیاته شاعري وکړل شي. نو په دې حواله نو ما د پښتو ژبې دپاره هم ډېر مواد پښتو شاعري کې ما مطلب دا دی چې محفوظه کړی دي. داسې مو سوي دي چې په د ټي وي پروګرامو کې په مشاعرو کې بې حسابه مشاعرو کې ما برخه مه اخیستې ده. او دغسې که زه دا درته وایم چې پی ټي وي ته ما تر 100 به زیاتې پښتو غزلې ورکړي، هغه به مختلف سندرغاړو ویلي هم وي. نو کیدای شي ډېر خلکو اورېدلي هم وي. ډېر ښه. ګرانو کتونکو دا د یو اعزاز خبره ده چې شهاب صاحب خپله
تعلق چې دی هغه پښتو ژبې سره دی، یعنی د مورنۍ ژبه چې کومه پښتو ده، لیکن شهاب صاحب یو عجبه شاعري په اردو زبان کې هم کړې ده او د دې سره سره په پښتو ژبه کې هم خپل خدمات ژبې ته د ژبې لپاره کړي دي. نو دا د یو ډېر اعزاز خبره ده. شهاب صاحب دا راته وښایستی چې ستاسو چې کوم پښتو شاعري ده د هغه چې دغه دی، مطلب تاسو ما په پی ټي وي کې د دې دغه باقاعده تاسو په مشاعرو کې حصه اخیستې ده؟ بیخي زیات او بالکل دا خو تقریبا پر 15 کاله محیط یو دوران داسې وبوله چې ما په مشاعرو کې باقاعده زه نه زما ډېر ملګري، نو موږ به هغه شپو کې مشاعرې بیخي زیاتې هم کېدې، په میاشت کې به یو مشاعره کېدله. نو باقاعده ما ته دعوت راکړل کېدې، زه یې غوښتلم. شهاب صاحب دا که تاسو راته وښایاست چې تاسو زیات د کوم شاعر د پښتو څخه متاثره یاست او ستاسو شاعري چې کومه ده په هغه حواله سره مطلب یا هغه مځکه پیدا کړې ده؟ نو اوس ما خپله خوشحال بابا چې مطالعه کړی دی، خوشحال بابا یعنی زه ډېر متاثره کړی یم. هغسې بیا چې رحمان بابا هم ویلي هغه ډېر متاثره کړی یم. بیا فیصله تیر سه کاظم خان شیدا سو، نور داسې دغه وروسته چې کوم شاعران ما لوستي دي هغه ګردو خپل په اشعارو یا خپل په کلامو باندې زه ډېر متاثره کړی یم. نو بیا چې حمزه بابا شاعري ما ولوستله هغه زما فکر ته ډېره نږدې ماته معلومه شوه. نو زه داسې هغه په دې شي کې شاید زه خپل ځان یعنی دغه نسم کوم تعین نسم کولی چې کوم شاعر زما زیات خوښ دی کوم نه دی خوښ. خو دا دی حمزه بابا چې دی شاید زما فکر ته نږدې دی، په دې ماته تر نورو شاعرانو زیات خوند راکوي. شهاب صاحب ستاسو چې کوم پر پی ټي وي باندې پروګرامات سوي دي چې په مختلف مطلب بېلابېلو سندرغاړو تاسو ذکر وکړئ چې دوی دا سندرې ویلي دي، نو هغه یو دغه محفوظه د ستا سره هغه مطلب چې کوم ریکارډ دی هغه محفوظه دی که نه دی؟ یو څه محفوظه دی، یو څه محفوظه دی. هغه زما خپل د لاپروایي له وجې ما سره ډېر د ټي وي دا د سندرو ته چې ما کومې غزلې ورکړې وي خپل د لاپروایي له وجې ما محفوظه ما ته ما نه کې محفوظ پاتې سو. اوس د ټي وي پروګرامونه خو داسې دي چې دوی سیمایي پروګرامونه به دوی کول، دغه دپاره به ګایي 2 غزلې ګایي به 4 غوښتي. نو دوی سره هم داسې د دا غزلو هغه حفاظت کولو داسې دوی یو دغه نو سیسټم نه ورته جوړ کړي، یعنی یو سیمایي چې یو پروګرام به پیښ سو پر هغه دغه به دوی پرته هغه به یو قسم ډیلیټ سو پر هغه به بل پروګرام پیښ کړي. نو ما داسې په ټي وي سټیشن کې ما دغسې د جیم سره ما خبره وسمه زما داسې شاعري پښتو ما خپله یعنی لا درکه سوي ده که تاسو سره وي، چونکې زما غزلیات په ټي وي باندې پیښ سوي دي. نو ته ویل وایي دا خو موږ داسې دی چې موږ خو درې میاشتې چې یو پروګرام سیمایي وچلېږي بیا دغه بعد بس هغه موږ ضایع کړو مطلب. نو موږ سره داسې ریکارډ موجود نشته. نو بهرحال بیا هم ډېر حصه ما محفوظه کړي دي، داسې نه دي چې مطلب. نو شهاب صاحب آیا د دې چې کوم دغه دی هغه د مجموعي شکل کې ستاسو سره محفوظه ده؟ باقاعده بالکل مجموعي شکل خو ما تر اوسه پورې نه دی ورکړی، خو شاعري را سره محفوظه ده، بالکل را سره محفوظه.
نو موږ دا هیله لرو چې ستاسو دا شاعري هم پر منظر عام د یو مجموعې د یو کتابي شکل کې راسي چې خلک د دې څخه هم فایده واخلي انشاءالله. خو مسله دا وي ګوره یو شاعر چې تر څو پورې دی خپل د شاعري څخه خپله مطمئنه نه وي نو دوی بیا کوشش کوي چې خپله شاعري پر منظر عام بیا دوی نه راوړي. نو زه خپله تر اوسه پورې که رښتیا درته زه خپله شاعري څخه مطمئنه نه یم. شهاب صاحب ستاسو د شاعري په حواله سره چې کومې خبرې وسولې نو یقینا زموږ درانه کتونکي به هم دا غواړي چې ستا د کلام د پښتو کلام څخه تاسو د دې مخته څه غزلې یا څه شاعري تاسو وړاندې کوي. نو شهاب صاحب دا گزارش درڅخه کوم انشاءالله زه به کوشش کوم چې څه زما وس کې دی یا زما ذهن ته کوم شی راتلل زه به بالکل چې دا د حمد دوه شعرونه وړاندې کوم. ته خالق د کائنات عباداره، ته خالق د کائنات یې عباداره، صفتونه ثنا واړه ستا دپاره. سبحان الله. ډېره او هر یو شی ستا په قدرت دی پیدا سوی، هر یو شی ستا په قدرت دی پیدا سوی، ته پیدا په خپل وجود کردګاره. سبحان الله. نو دغسې د نعت به مې یو دوه شعره زه وړاندې کړم. ولې نه شهاب صاحب چې دا نعت شریف دی چې دنیا لره پکارو تا هم هغه انعام راوړي، چې دنیا لره پکارو تا هم هغه انعام راوړي، چې سړی په سړی کیږي تا هم هغه مرام راوړي. سبحان الله. او چې سړی په سړی کیږي تا هم هغه مرام راوړي، او چې نظیر یې بل یو نسته د نړۍ په نظامو کې، چې نظیر یې بل یو نسته د نړۍ په نظامو کې، ای د دوو جهان سرداره تا هم هغه نظام راوړي. ډېره صلی الله علیه وسلم. او دا جهان چې له جهلته تل د شخړو یو میدان و، دا جهان چې له جهلته تل د شخړو یو میدان و، هم د دې بقا دپاره تا د مینې پیغام راوړي. سبحان الله. مننه، خوشحاله اوسئ. نو اوس به زه یو د غزل څه شعرونه. ولې نه شهاب صاحب، ضرور. مینه وفا او احترام په ژوند کې، مینه وفا او احترام په ژوند کې، نه لرو موږ نور هیڅ مرام په ژوند کې. له خپل تاریخه چې سبق اخلي څوک، له خپل تاریخه چې سبق اخلي څوک، د هغو خلکو وي دوام په ژوند کې. واه ډېر اعلی. د هغو خلکو وي دوام په ژوند کې. ډېر اعلی. او مرګ د انسان چې ورته لوبه ښکاري، واه مرګ د انسان چې ورته لوبه ښکاري، نو داسې کام وي څه انجام په ژوند کې. ډېر اعلی. او تل په سفر پسې سفر را پیش دی، تل په سفر پسې سفر را پیش دی. ډېر اعلی. پوه سوم په دې نسته آرام په ژوند کې، واه پوه سوم په دې نسته آرام په ژوند کې. او دا یو ارمان وي او ارمان ته ژاړي، دا یو ارمان وي او ارمان ته ژاړي، نسول موږ سره یو ګام په ژوند کې. ډېر اعلی. ډېر اعلی. ډېره مننه. اوس به نو نور زه
کوشش کوم چې داسې زباني کم یو څه اشعار په یاد وغه به درته وړاندې ضرور کړم. شاه صاحب. هغه په دې وجه هم چې د ما څه اکثره دا ګیله کېږي چې باید ته په پښتو ژبه کې یا خو تا شاعري نه ده کړې یا ته وړاندې کول نه غواړې. ولې مطلب نو زه غواړم چې یو څه ضرور ضرور شاه صاحب ضرور. نو دا یو زړه غزل ده خو بهرحال کیدی سي دا د موجوده چې کوم حالات دي د دې سره شاید مطابقت به لري زاب انشاءالله. چې د حسرتونو مې دنیا پکې ویرانه ښکاري، د حسرتونو مې دنیا پکې ویرانه ښکاري، اوس په دې ښار کې زندګي لږ غوندې ګرانه ښکاري. واه ډېر اعلی. اوس په دې ښار کې زندګي لږ غوندې ګرانه ښکاري، او چې هر سړی تر ځناور لا هم بدتر وي، چې هر سړی تر ځناور لا هم بدتر وي پکې. ما ته په داسې دنیاګۍ کې ژوند ستومانه ښکاري، ډېر اعلی ډېر اعلی. ما ته په داسې دنیاګۍ کې ژوند ستومانه ښکاري، او دلته هر څوک خلک د زرو ترازو کې تلي، دلته هر څوک خلک د زرو ترازو کې تلي، غریبه ستا جونګړه لري له جهانه ښکاري، ډېر اعلی. غریبه ستا جونګړه لري له جهانه ښکاري، او یو څه بدلون په دې نظام کې اوس راتلل پکار دی، یو څه بدلون په دې نظام کې اوس راتلل پکار دی، او یو څه بدلون په دې نظام کې اوس راتلل پکار دی. دا اوازې ماته د خپل زړه له طوفانه ښکاري، ډېر اعلی. دا اوازې ماته د خپل زړه له طوفانه ښکاري، او دغسې یو بل غزل به درې شعرونه وړاندې کړم چې په یوه ساعت کې یو په بل کې بل دی، په یوه ساعت کې یو په بل کې بل دی، زما اشنا په وجود یو په خوی کې سل دی، سبحان الله ډېر اعلی. زما اشنا په وجود یو په خوی کې سل دی، او شیخ تا ورته دیوان د خزان خور کی، شیخ تا ورته دیوان د خزان خور کی، دی تر اوسه لا د نوي سپرلي ګل دی، ډېر اعلی. او ګوره ګوره پکې ورک نه سې جانانه، دا ژوندون د خواهشاتو یو ځنګل دی، واه سبحان الله. دا ژوندون د خواهشاتو یو ځنګل دی، او دوه درې شعره د بل غزلي چې کله چې زما د زړه د غم سره تړون پیدا سو، کله چې زما د زړه د غم سره تړون پیدا سو، په ژوندانه کې مې ملګرو بیا سکون پیدا سو، ډېر اعلی. په ژوندانه کې مې ملګرو بیا سکون پیدا سو، او چې د حالاتو څپو کله په ګرداب کې ګډ کړم، چې د حالات څپو کله په ګرداب کې ګډ کړم، په مړه وجود کې مې ناڅاپه بیا ژوندون پیدا سو، ډېر اعلی ډېر اعلی. او زه هم د یار او یار زما په قدر پوه سو هله، زه هم د یار او یار زما په قدر پوه سو هله، زموږ په منځ کې ناخبره چې بېلتون پیدا سو، او نن په حیرت کې هر سړی و یو او بل ته وایي، نن په حیرت کې هر سړی و یو او بل ته وایي، په انسانانو کې دا څرنګه بدلون پیدا سو. او یو شعر د نوي ځوانانو لپاره چې زه د مستقبل اساسه ګڼم، چې مې د نوي کهول ځوانې جذبې ولیدلې، چې مې د نوي کهول ځوانې جذبې ولیدلې، امید په زړه کې مې د نوي سباون پیدا سو، امید په زړه کې مې د نوي سباون پیدا سو،
ستاسو اجازه وي دوه درې شعر به نور وړاندې ضرور ولې نه شهاب صاحب چې جدائی دور لمبا ده او وصلت تیار سکون دی جدائی دور لمبا ده او وصلت تیار سکون دی دا د اور او د اوبو هم یو عجب غوندې تړون دی ډېره ده او ملامت کړم خپل وجود نن د ضمیر په آینه کې چې لټون د خپل جانان کړم او خواهش مې د ژوندون دی ډېره ده او هر یو خپل پر ځای ستومانه د منزل په لټېدو کې هر یو خپل پر ځای ستومانه د منزل په لټېدو کې که احساس دی که ګمان دی که خیال او که جنون دی واه واه ډېره نو بهرحال دا زما یو څه منتخب اشعار یې بولي یا د غزل دي چې کوم اشعار ما ته په یاد راتلل ما درته وړاندې کړل ډېره ده شهاب صاحب نو هغسې خو ما سره یو نظم دی ډېر موږ نظم دی هغه به دونې وخت نه وي بیا په بله موقع باندې انشاءالله شهاب صاحب انشاءالله هغه به بیا وړاندې ډېره ډېر خوندوره شاعري زړه پورې شاعري او ډېره مناخیزه شاعري چې د نظر صاحب په پښتو ژبه کې چې د دوی خپله مورنۍ ژبه ده موجوده ده نو پکار دا ده چې دا شاعري قدر وسي او دا شاعري چې کومه ده زموږ د ټولنې په حیث باندې موږ مخته راولو او د دې ستاینه وکړو او د دې چې کوم پذیرایي ده هغه وسي نو درنو کتونکو د شهاب صاحب څخه به د خدای په امان دا خو د شکریا د الفاظ سره ډېره مننه شهاب صاحب ستاسو د قیمتي وخت څخه چې تاسو وخت راویستی او زموږ درنو کتونکو ته دي دا وخت مننه ستاسو چې تاسو ما ته موقع راکړه چې زه خپل احساسات او جذبات د خلکو سره شریک کړم نو ستاسو سلواره کور ودان چې تاسو رالاست خوشحاله اوسئ ډېره مننه شهاب صاحب درنو کتونکو هیله لرم چې تاسو به دا خپرونه خوښه کړې وي او درنو کتونکو د یوټیوب چې کوم چینل دی د شهاب پویټري په نامه تاسو به دا سبسکرایبوئ او خپل د ملګرو سره بیا هم شریکوئ او دغه رنګه به پر دا ویډیوز باندې ستاسو لایکس او کمنټس هم راځي چې د دې علمي و ادبي خدمت ستاینه وسي ډېره مننه د خدای په امان